د دې ډلې مشر خالد مشال چې په تبیت کې ژوند کوي او ډیر زر لدی مشرې ګوښه کیږي، د قطر په مرکز دوحه کې د حماس د ډلې نوی پالیسی اعلان کړه. حماس په دې نوی دریځ سره د هغه ژبې کارول بند کړل چې ویل به یې اسرائیلو د لمنځه وړل غواړي، خو خپل هغه پخوانی دریځ نه دی بدل کړی چې وی د اسرائیل هیواد نه مني او د هغو فلسطیني مهاجرینو د بیرته ستنولو غوښتنه یې وکړه چې لسیزې پخوا د یهودي دولت دخوا بې کوره شوي دي. لا تنازل، موږ به د فلسطین د خاورې له یو انچ نه تیر نه شو. دا مهمه نه ده چې تازه فشارونه به څه وي او یا نور به څومره اشغال ته دوام ورکړل شي. حماس هر ډول نظریه ردوي، مګر دا چې د خپلې خاورې بشپړه ازادي پکې اوسي. په دې پنځه مخیزه نوي پروګرام د څلورو کلونو راهیسې د همدې ډلې دننه پرې ډېر بحثونه او غور شوی دی. فإن حماس تعتبر، حماس د فلسطین دولت د 1948 کال د جون د څلورمې نیټې پر بنیاد خپلواک او کامل ګڼي چې مرکز به یې بیت المقدس وي، او د هغو ټولو مهاجرینو خپلو کورونو ته بیرته ستنېدل غواړي چې د همدې ډلې د غړو ترمنځ پرې موافقه شوې وه. په دې نوي دریځ کې د اخوان المسلمین د غیر قانوني ډلې سره یې پیوستون ختم اعلان کړو، خو د مصر سره ټینګې اړیکې غواړي او د 1948 کال د شپږ ورځنۍ جګړې په وخت کې د هغو سیمو په شمول د فلسطین هیواد منل غواړي چې د اسرائیلو د خوا اشغال شوي دي. اوس معلومیږي چې د 1988 کال موقف ته اوس په دریځ کې بدلون راغلی چې ویل به یې اسرائیل ورانوو او یو اسلامي فلسطیني دولت جوړوو. د اوسنۍ تګلارې چې د 1948 کال موافقو په چوکاټ کې یو هیواد مني او مرکز یې بیت المقدس وي، دا د حماس د ډلې لخوا لوی بدلون دی. حماس چې په غزه تړنګ کې حاکمیت لري تر اوسه د خپلې منځلارې سیالې ډلې فتح ګوند سره په اختلاف کې ده. د فتح ګوند مشر محمود عباس د اوسني فلسطین د خپلواک دولت رئیس دی او د چهارشنبې په ورځ به په واشنګټن کې د اول ځل دپاره د امریکا د جمهور رئیس ډونالډ ټرمپ سره مخامخ لیدنه ولري. دې ډلې ویلي چې خپل نوی مشر به د ګوندي مشرتابه د پټو ټاکنو وروسته د همدې میاشتې په پای کې معرفي کړي. اسرائیل نه مني چې حماس د خپله تګلاره بدله کړې اوسي او وایي حماس په دغو خبرو سره غواړي نړۍ ته ځان یوه منځلارې ډله وپیژني. سید سلیمان اشنا، د امریکا غږ، آشنا ټلویزیون، واشنګټن.